سم راځو د انلاین برنامې نوملي لیکچر دا چې د شخصیت جوړونې پیژندنه ده. شخصیت جوړونه څه ته ویل کېږي، څه په معنا ده؟ شخصیت هغه مقام، ارزښت او احترام ده چې د ټولنې خلک یو چاته په ټولنه او خپل زړه کې په خپله خوښه له کومې تمې او تمنا ورکوي. شخصیت یو شمېر هغه ارزښتونو ټولګه ده چې په یو مشخصه ټولنه کې د ټولنو د غړو ته ارزښت لري. یعنې ټولنه کې شخصیت په زوره نه اخیستل کېږي، شخصیت یو چا لخوا نه ورکول کېږي، یو چا لخوا پېژندل کېږي. شخصیت د ټولنې د خلکو د هغوی لخوا ورکول کېږي. دغه ارزښت چې د هغې له کومې تمې او تمنا ورکوي، دې ته شخصیت. بیا موږ چې کله شخصیت څخه بحث کوو، عموماً باید هڅه وشي چې د ماشومانو په شخصیت کې جوړونه کې مهم ټکي ماشومان شخصیت څنګه جوړ کړو. کله چې موږ د ماشومانو شخصیت جوړونه کوو، د ماشومانو په شخصیت جوړونه کې مهم ټکی ابتکار ته ترجیح ورکوو. ابتکار ته ترجیح ورکول دي د هغوی غرور نه ماتول، ملي ارزښتونو پوهاوی ده، پرې باور کول دي چې دا د شخصیت په جوړونه کې مهم او اساسي ټکي دي. چې کله غواړو د یو ماشوم شخصیت جوړ کړو، نو د مهمو ټکو څخه استفاده کوو. ابتکار ته ترجیح ورکول، غرور یې نه ماتول، ملي ارزښتونو پوهاوی، پرې باور کول. د دې تر څنګ د شخصیت جوړونې بنسټونه څه دي؟ د شخصیت جوړونې بنسټونو کې مهم بنسټ چې ده هغه مور پلار دي. مور او پلار. دوهم قدم کې د شخصیت جوړونې بنسټونو کې ښوونځی یا مکتب. مکتب دریم ملګري شخصیت جوړونې بنسټونو څخه ملګري. ملګري هم د شخصیت جوړونې یو اساسي بنسټ ده. او څلورم چې ده هغه خپرونې دي. ماشومان باید کومې خپرونې تعقیب کړي ترڅو د هغه په شخصیت باندې مثبت اغېزه وکړي. یعنې خپرونې هم د ماشومانو په شخصیت کې اساسي بنسټ تشکیلوي. او خپل ځان، خپل ځان هم باید خپل ځان پېژني چې زه څوک یم. خپل ځان بیا هم ډېر مهم، خپل ځان پېژندنه پکې هم مهمه ده. دا پنځه بنسټونه دي چې د شخصیت جوړونې بنسټ جوړوي، یا تهداب جوړوي، یا اساس جوړوي. نو دا بنسټونه دي چې مور او پلار، ښوونځی، ملګري، خپرونې او خپل ځان. په شخصیت جوړونې کې رول لرونکي عناصر څو دي؟ په شخصیت جوړونه کې هغه عناصر چې ډېر رول لري هغه درې دي. لومړی چې دا وراثت ده. وراثت وراثت چې ده، دا هم د شخصیت جوړونې کې یو مهم عنصر. دوهم محیط ده. محیط تاثیرات. شخصیت جوړونه کې مستقیماً محیط تاثیر لري. کچیر ته داسې محیط اوسي چې هغه د شخصیت جوړونې مثبت اړخونه پکې ډېر کم اوسي، منفي زیات وي، نو دا شخصیت جوړونه کې مشکل راځي. چېرته شخصیت یو ښه شخصیت نه لازم کې جوړ شي، نو ډېر تاثیر چې لري هغه محیط دی یا چاپېریال. څنګه شخصیت نه جوړونه کې مهم رول لري؟ څه شی ده؟ محیط. د دې تر څنګ تعلیم او تربیه ته پاملرنه درېم مهم عنصر چې ده هغه تعلیم. تعلیم او تربیه دا هم په شخصیت جوړونه کې رول لرونکي عناصر دي چې ډېر زیات رول لري. وراثت ده، محیط ده، تعلیم او تربیه دغه درې عناصر دي چې په شخصیت جوړونه کې مهم رول. د دې تر څنګ د شخصیت جوړونې په اړه اړین ګامونه څه دي؟
کم ګامونه تر څو پورې واخلو چې موږ د شخصیت جوړونه کې مثبت تاثیر وکړو. لومړی خپلې تېروتنې منل. په شخصیت جوړونه کې یو مهم ګام د خپلو تېروتنو منل دي. دوهم د ځان په اړه د نورو خلکو نظرونو ته درناوی. نور خلک د ځان په اړه څه نظر لري هغې ته باید کاملا درناوی ولري. دریم د خپلې خوښۍ یا خفګان پرېکړه په خپله کوه. څلورم نه غوښتل شوي کارونه نه ترسره کول. پنځم د خپل ژوند تېرولو اړوند پرېکړه کول. شپږم د نورو سره یې د بې ځایه سیالیو ډډه کول. اووم د ډار په فضا کې د مینې او ډار په ماحول کې ژوند تېرول. د ډار په فضا په ځای کې د مینې او ډار په مهال ماحول یا محل کې ژوند تېرول. اتم د اهدافو ترلاسه کولو لپاره په خپل ځان باورمن کېدل. دا هغه اته ګامونه دي چې د شخصیت جوړونې په اړه ډېر اړین او مهم. د شخصیت جوړونې اسانه لارې چارې څه دي؟ څنګه کولی شو چې شخصیت جوړونه په اسانه لارو سره وکړو؟ لومړی مرسته وغوښتل. مرسته غوښتل چې دي دا د شخصیت جوړونې یوه لاره. د دې تر څنګ د نورو سره مرسته دا هم د شخصیت جوړونې یوه لاره. نورو سره مرسته د دې تر څنګ په غور سره خبرې اورېدل، یعنې پوره دقت سره خبرې اورېدل چې خلک څه وایي. داسې نه چې وایي ورته غوږې سره ته دنګې یا ورته لاس دنګې او نور سوچ او فکر د بل څه دی. نو مهمه خبره دا ده چې ته باید په غور سره د څه شی وکړې خبرې اورېدل. دا یو مهم یا اسانه لاره چاره دی شخصیت جوړونې، په غور سره خبرې اورېدل. بل چې دا مجالسو کې مثبتې خبرې کول. د بدني حرکاتو مناسب استعمال، یعنی د بدني حرکاتو مناسب استعمال د سندوش. مخلصانه ستاینه. هدف شه، یعنی هغه څه چې حقیقت داسې هم نه اوسي چې تاسې یو چا ستاینه کوئ او ډېر له حس هغه کړنې یا هغه افعال په ده کې موجود نه اوسي. نورو ته اهمیت ورکړه. بعض وخت موږ داسې مشکلات سره مخ کېږو چې نورو ته اهمیت نه ورکړو. دلته باید نورو ته هم اهمیت ورکړل شي. خلکو حقیقي منل. حقیقي منل څه معنا؟ حقیقت کې د خلکو منل نه هدف څه شی؟ دا معنا چې خلک څنګه ومنو؟ آیا د هغه ځای څه ده؟ یا آیا هغه ته موږ څومره احترام وکړو؟ څومره د احترام قابل ده؟ دغه برخې چې دي، دغه سایکل چې ده، دا د شخصیت جوړونې اسانه لارې او چارې دي. څنګه له ځانه یو ښه شخصیت جوړ کړو؟ د هغه په اړه یو نه جملې درته وایم. لومړی باوري اوسئ او هیڅکله باور مه بایلئ. رښتینی اوسېدل او له دروغو ډډه کول. د ماتې منل عدم مایوسي، یعنې ماتې ومنه خو مایوسه کېږه مه. مایوسۍ ته استعفا یا د پیل ټکی کېږه. د ټولنیزو اړیکو ښه پالل، امانتدار اوسېدل، مسؤلیت منونکي اوسېدل، د وخت مناسب اداره کول، هدف پېژندنه، لږ او منطقي رایدل. مهمه خبره د شخصیت جوړونه کې، یا موږ څنګه شخصیت جوړ کړو، ځان یو ښه شخصیت جوړ کړو،
نو لر او منطقي هكذا بيادة لن رويم نهلاني خب نه بطورة يعني خبر بين مغفر شخصية جوراونة كي ياسنغ اخبر شخصية جوركو خلي سابا باوري وسيدر لحس كده باور مبادر دوهم دريس بيني وسيدر ولا دروغو دردا كوا دريم دماتي منل او قدف ما يوسي سلورم دتولانيز واريكو خبادل بينزم امانتدارا وسيدر شپاگم مسئولیت منون کی اوسیدن و دی وقت مناسبه اداره کول اتم هدف پیژندن نهم لب او منطقي غږېدل دا اوس زموږ د نن ورځې لکچر هیله لرم چې په ژوند کې ښه استفاده وکوئ او هڅه وکوئ چې یو ښه شخص درنه جوړ شي او کومې لارښوونې چې موږ وکړې او په ځان باندې